मर्ग सरा गुलो नावडे मर्ग गुलाब नावडे हिच परवा द चानकडे मर्ग जमळजलो नावडे मर्ग जमळजलो नावडे मर्ग जमळजलो नावडे मर्ग सरा गुलो नावडे मर्ग गुलाब नावडे हिच परवा द चानकडे मर्ग रजमत खान मालूम है د نن نه یو هفته مخکې هفته لس ورځې مخکې د ابو بکر چې د باجوړ سره تعلق په ایران کې ترکی ته اوښتو هلته کې پہ فایرنګ شوی او غلو پہ فایرنګ کلی او د ایجنټانو په شکل کې غلو هغو پہ فایرنګ کلی او نو په هغې کې وپات شوی او کور ته راغلی نن جنازه هر څه وشولو نن به د رور سره خبرې کوو چې دا قصه اصل کې څه چل شوی او ازای چې دا رور خبرې واو را دا وای چې تاسو څنګه پته ولګی دا چې کلا دی و پات شلو پات کې دل لري لکه چې شپږ مورزي بس مونږ ته جی ایران نه بس یو کس شنه دی کار راسیم خو جی ها لا ولې کوټه تر لګلېم نو کوټه نیو پېښور تر لګلې پېښور نه به یو د سپټال بلینس کې او بلینس ولا چې کم ډری وران دی جی هغه تر غلېم ها او جی خو لکه دې ام بي سي د سيډ نه راغلي جی ام بي سي کې نو جی چا دا سره لګلې ول ته کې کم ایجنټانو ایجنټانو او جی او جی او جی ایجنټانو را لګلې جی ټو درو په د فار را لګلې خ تاسو سوای چې دا دا چا وشته دې ایجنټانو کو نه ال ته کې په بارډر باندې پولیس وشته تاسو ذهن تاسو صحیح تلا نہ جی پولیس دس کار نہیں شکاولے پولیس ہر چون کاپی ری مکانا خدا گئی پسلے کے تر سی قد جن دس کار نہیں شکاولے ٹول دق ایجنٹان دی جی بس یو گیم میں جوڑ کرے جی بس دے پیسو دا پارا پویا شو جی ہل تا پزرا موڑی پراتی دی جی ما غلط ہولی دے ماتے تصویران برا سین کاول ولا جی زمانہ کی خپل رو ریر شو تقریبا چلور شپی او چلور دی شوگیر ما جی دس وکو کنا دا یو ولادت پته د زما تر راسو جی تر راسو زما لکه اغتر می په جون کې ما د تر پستر وګ چرته وخت کې نه ویل درې توانو ترونه زما ستر پاغه شپه تم نه چغي وری جی چې څنګه جر جدا سوالو ور کړو پکل زما بدا چرته په جون کې مېر نشو ولا جی دا سخت ما باندې پیله په خپل جون کې رااله اغه مونږ ته احساس دی چې یو کشر رور په اوپاچی د چاپ د مشر په مخ کې کشر چې اوپاچی دا اغه درد الله چاته نه خای او خاص کر مسافر چې داسي شي نو چې دا ال دګه د ایجنټانو سور سره او اغه په لاس کې اوپات شوی دی نو دغه مطلب دا چې دا اغه په نگرانی کې درس شوی او چې دا اغه پرڅ په یو شولې اغه بس درو پوه لپاره جی یو گیم بس انسانی لکه قدر رشت ال تد انسان پوه شو جی سری پروپي ورکو جی بس ورپو خبرم د سکی پروپو خبر دی جی او پروپو باندې مړي راول دي ار شي پروپو دی جی دې باندې تاسو نو پیسې واغستلې او چې تاسو مړیا والا کوټډ باډي او جی او جی بس روپاین نه خې واغستلې خېړې بس ترم ورکړي چې څنګه دی ورکړي بس ما دې څنګه دی ویری دا تاسو رور چې په کم ځای کې پروتو ال تک نور مړیم پراته دي دغه شان تکي جی دنیا دنیا پراتا دا جی کانا چی زد تنه شو میلی تصویران بیرا سین کول کرے پی ویل دا دی ما تر تا یو لمبر راسیم شو جی پا جی کی دی و کس دو لمبر ورساوی دا ما تر کو آقا لمبر میلا کو ورزا چرت دا زما دا دی رور بای دا بو بکر بای ویل ایو لمبر بانو جی او پا دی بلی ٹرائی وکلا جی سنگ میلا کو جی و چی غب کل جولا شولا دا زنانو اس دی ما تا پاور انگرین را میلا کو ما تا ورزا پا کور کی مالاو جی سا پا کور کی تر میرا تی وی بس اګه چې ما ماته ولدا چې غیری په دې موبایل کې د نمبر د چاري د نمبر ته وره بس مال دا نمبر زمون نه دیږي زنانو ته چې غیری به جوړي ویږي چې بیخي بس ما نه کې خپل روی لښو ویږي اخ دا غیرت غرونه وا
خپل رو نه بیر شوې په چا بس مخونه نشته دی جی دسی بدریغه به دسی لکه کټونه نشته دی ما دسی د بوجونو د پاسه ورچې دی به د قشا ترګې نه دی ترګې کولاو دی زلی څوک نشته تړلې سپایی نشته دی بخوری که پویش و گندگی پراته دا پس پیموی پراته دا جی پتراتون پراته دی ما پک پتی خپل ستر و گولانگار و گویده جی چپل رو ریر چو بیده قسم پلنا چپل رو رنب کیر شویم مطلب ستا رنب که دی سیر شوی ما دالا چو دخپل رو پا غم که نوی دادور خلق و غم که شوی اللہ جی دادور خلق و غم که شوی اللہ پسر رو دی اگر تربا میمار سکاتلو دا دا ایجنٹانو پا شکل کی دا آلتا غلی دی مطلب دا دا غلو پلاس کی ورغلیو آو جی باز غلی دا ایجنٹان دا قطول یو گیم دے گی دے دیو لکا دا جواندین امالی دیر زیت نگی دا گران کرتی گی دیر روپای آنی لکا دوالک روپای دا سی پا جواندی چی بی کن مالی دا باندی پیرتا پاتا لکا پلاس لکا روپای باندی پیرتا دا سی خرچی دا خبره بالکل دا خبره اصل خبره دل راتلم چې وس گیم داسې شروع شوه دی چې په پاکستان نه خو ایران پورې یو نیم لک دو لک روپی دی دغه دی دا ریټ دی خو چې دا د مړې اواله کیږي نو مړې اواله کیږي هغه به ته په لس دولس لک روپی ملاویږي نو لس په چونده باندې هغه ته ګټه ده او جی گاٹا دا چھ بیو سے جی بس سو کی تہ پوچھنی چھ کورے دے مجبورین نہ کہ زمن پشان کو یشو لے بعد دا چا دو واگانی وستا سو دو واگانی وے خلق دو واگانی با جوڑ نہ جدا دا کم ایجنٹ بولے رے اغا اس پہ کلی کی دے نہ جی اگے جن زخ پی جنم جی دا غیس زما را بیتا وش ولے جی پپیلا ور چھ زما رو روتو دو کور نہ کنے پدیم ورز مت ٹیلیفون کو جی ویری نو میں تنالم جی بس ایجنٹ ڈیر زخ ڈیر خپے جنما دے بارے میں جس اوریسا خبر ہو کہ مدائی جنٹ ڈیر خپے جنما او جی اگے تمہاری مجھے ما تے وچ چوک پر پوپ سے درن ہے وتو وا چ لز دز بے ولی تو نہ خبر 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 رات وقت جی نو وس خو زمانہ نہ دا نو وس خو زمانہ نہ دا وس خود دا ٹیکنالوجی زمانہ دا ٹول میسجونا ٹول ارتھ بے راوزی او راوتیم دی ٹول راوتی دی جی بالکل زما سراسه دی حکومت نہ سم طالب کو دیتا ہے با کو کو جی خود سے دسی حال تو سو کہ جی جی بار ہزار چاو تیرو با سی جو ورو تا کی دی ور دی خال کو خال کو تبئی وکللا زما کا زمن نن زما رور نن خل یو زنان راغری ورشتہ دارم دجی دو زمن ورتی جی تری کاری و شولنی تسی چغیرات وادی والله جز ما نقول روبي القوات بس زتري شو بي مرزي عمل مبرك تركي ذاك اللي دوبات هنا لي زوم دوبا داقو كده لو بس بنوري يتساكي مدى كم جوزا براتي بعد سيدي ولا وارك لشي دي سي بچو وكي برا يراز تي اللي بي وارا لوش قال كو تبايي وك للا سري دا بيسو سي مينا دا نوري سمدش ايسي ادو جوان دينا مره ينا دي مره دا دير اكران دي صحیح صحیح ربان ہو جائے ڈیر زیادہ مندنا بس اللہ تعالیٰ صلی اللہ علیہ صبر در کی صبر جمیل در کی او زو امید لرم چستا تب دخپل مور او پلار دو والد سے و دخپل مور جانی با ڈیر زیادہ خیال ساتھی زکا جب کور کی تاز بس مشر ہے بس دا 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 طرح پر امتحان دے چی انشاءاللہ او دو امید ساتھو چی تب اپا کور با انشاءاللہ ڈیر پا خطری قبانی بار سے سنبال دی دنیا نے لاڑ دا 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 ہلی بیا دا دا مشر رور اللہ دی آغا مورا و پلار سون بد نصیب ای چی دا غوب مخی تا دا زوان جان زوی مڑے راش چو دا باش دا لاڑ شید دا ابو بکر دا مورا و پلار نا دا پوسو کئی قسم دے چی منگ پا ہر دا ہر مسافر یواز زنا دا ہر مسافر چی منگ کلم دوا کو اولا نئی دوا زمانگ دائی چی یا لپ مسافر ای کراتا مرگ نراولی دا مسافر ای دسی مرگ دے دا دسی مرگ دے چی زتا ستویلے نشم دا طول حال دا کی طول خاندان طول کور عرص خوزائی بے ڈر ٹول عمر دے ذہن نوزی
نو بس اللہ دے جی چاتم دے مسافری مرگ نہ راولی او دا ایجن چے دے دا ایجن ڈیر زخ ڈیر خپے جنم او دا ما ڈیر خپے جن دا یو پیرا راغلے دے دل تک یورپ تم راغلے دے یورپ کی تے مزدوری او مسافری دی نشو کے دے اسے چاچے باچے دے مسافری او مزدوری دا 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 زندران او خلکو کار دے دا ار سڑے دا دا شے نشی کول ایم نشی نو دا دے دیز نا وچختے دو واپس لاڑے ال تا پی ترکی کی او ترکی نا لاڑے پاکستان تا ال تا کی دا ما شمال نا دا برین واشنگ کی چیارا زپ دے لارا تلے ما او ال تا خو یورپ کی دا شے یورپ دا دا شن باغونا ورتا خائی نو ایلا کز تا تا ول دا ویما چی دا یورپ دونا خزے دے چی دونا خزے دے نو تا دیز نا ولت لے خپلا مزدوری بارے کلے وزیز تلتا کنا چی تا دیز نا تلے یال تا کی نور خلق راوانے دے ایجنٹی اصول دا دی دا تا تم پتا دا منگ تم پتا دا چی کلا کس زیتا ورسی ایجنٹا با پیسی میلاوشی کو کلا کس زیتا ونرسی واپس شی پا غبانی پلا رسی چلو شی واپس شی تولے خرچا دے ایجنٹ وشوا دا تم منی ہر ایجنٹی منی نو چې بده باندې څونه پیسې لګې دي څونه خرچه به شوي اول به ولاد دغه ورکي دویمه چې کله ته د کور نه په اجازت باندې کس وباسي او په لاره کې په هغه باندې څه چل وشي او پات شي نو هغه ټول خلکو ته پته ده چې په دې لاره کې مرګ ژوند دا دواړه تړلي دي دونه پکې ژوند نه چې څونه پکې مرګي خو بیا هم ایجنټ ته په دغه کې دونه غلطي سړی نه کوي هغې وجه سره چې د کور نه په اجازت وتئ نو ایجنټ څوک دونه نه بدناموي بس خبره ختمه شي په دې کیس کې خو چې کله ایجنټ بغیر اجازته د کور نه بغیر اجازته کس ماشوم وباسي نو بیا چې په هغه په لاره باندې هر څه وشي په هغه باندې هر څه وشي دا ټول د ایجنټ په سر بیا نو په دې وخت کې دا هر څه ستا په سر دي رو دا هر څه ستا په سر دي ځکه چې تا کس بغیر اجازت ویستلی دی چې بغیر اجازت کله کس وباسي نو هغه بیا د هغې جواب بیا څوک ورکوي ته بیا ورکوې نو نو اوس دې وخت کې ملک د پښتو دی چې ملک د پښتو دی لاړ به شي ښه په ځان نه به سړي زوی جوړ کړي لاړ به شي جرګې ته به کښېني چې جرګې څه فیصله وکړه او د ابوبکر دی د کور والا څه فیصله وکړه بس هغه ستا فیصله د هغو فیصله کو دې ته نه تیار او ته وایې چې دا ما نه دی بولې اوس دې دور د ټیکنالوجي ستا هر میسج ستا هر خبره د ابوبکر سره چې شوې ده دا ټولې راغوتې دي کو تا دا نه منې زه به په بله ویډیو کې ستا ټول هر څه چې تا د ابوبکر سره څه خبرې کړي څنګه دې ویستې او په کم زه په د کم ټیکسۍ والا څه وتې او کله تا ویستې او ستا سره اخرنی میسج چه شی او ستا سره اولنی میسج چه شی او اخرنی میسج به ته اوس هم ووامه کوې خو نه زه به دا په بله ویډیو کې هر څه راوباسم چې کله ته دا خبره نه منې بیا هم دې نه منله زه به چې د چا زوی د کم ځای څونه خلک دې را اوسه پورې راوستې څنګه دې راوستې دي او مخکې دې څه کوله اوس څه کې دا ټول هر څه به د خلکو مخې ته دغه شان راولم او پورا د ثبوت پورې خو په صحیح طریقه باندې ته ویم چې لاړ شه او دا خبره اوسه حل کړه په اخره کې زه یو پیره بیا تاسو ته سوال کوم زما هر ویډیو کې زه تاسو ته ویم چې دلارو باندې مه راځئ په دلارو باندې مه راځئ خو زه نور تاسو ته هېڅکله هم دا نه ویم چې په دلارو مه راځئ راځئ پہ ٹول پہ راشئی ٹول پاکستان راشئی ٹول افغانستان راشئی جو سونا میست ایستر ٹول دی یورپ تا راشئی خود دے تب کے خیل کا وئی چی کل لاری سئی نو بیا راځئ دا سی خونه دا چی مخی تا کند دی نیو تاسو پی را روانی چی زبا پا وابانی ودانگم اور دس دل تکی آگی تا رو لے گئی دے تا خوبا کی خیل کا وئی کن زالیمانو بیا راځئ ٹول راشئی کن چې تاسو ژوندۍ استې دې دلته به راورسئ چې تاسو دې ته نه ګورئ چې دا اوس دا حالات څه دي خلک په څه حالاتو کې دی په دې کې بیخي څوک اوښتی نه شي او بیا په دې وخت کې د واورو په ټایم کې خو بیخي څوک اوښتی نه شي دا خو ایجنټانو په دې وخت کې
هر څه بند شي لارې بندې شي پیسې میسې اوس ختمې شي نو بس خلکو ته دا ووایي چې اوس خو واورې دي او په بارډر باندې پولیس نه کینی او بارډر آزاد دي او راځی پې ورځی پې پوجین پوجین د واورو ماورو هغه ویرېدو والا نه دي هغه په هر ټایم کې د خپل بارډر دغه کوي خیال کوي هر ټایم کې هغه د خپل بارډر کنټرول کوي دا ذهن کې مرا ولې چې یار به هغه به هغه به ودی هغه به خپل دغه کې ودی او موږ به په بارډر باندې دغه شان نه وړو ځکه چې به واورې شوي دي تاسو په دې خپل دغه وطن کې ووینئ د آرمی والا خپل ایف سی والا نه نه چې دا هر ټایم کې ډیوټي کوي کو هغه یخنی کې ګرمي هر شی هغه خپل ډیوټي کوي تق شان دا نورم دي دا از په زول خبره ده چې یار واورې دي په واوره کې به سړی دغه شان دا ټایم به خینه دی دا ټایم به خینه دی دا ټایم به خینه دی ٹائم صحیح سے ٹول راز آئی پیران کے فائرنگ کی گی پیران کے ڈائریکٹ سیدھا سیدھا سٹریٹ فائرنگ کی گی پاغی بانی سڑے ابو بکر تاسو ته هغه دغه دے دارے ثبوت دے تا جس تاسو ته وے ما چلتا کہ فائرنگ کی گی پیران کی فائرنگ کی گی مخامخ بالکل سٹریٹ سیدھا سیدھا دی ولی دا دارے مخامخ او جس تا دا خبر ہم گوم جی غلطی دا ایجنٹان نے دی غلطی تاسو نہ منے دا ابو بکر وی نه دا حساب یال تک کو وسم پر راځي راځي په ټول پر راځي مال دبلی ویډیو په را کی اجازه الله پامه.